نن به په دې ویډیو کې مونږ خبره کوو چې رنګر لیکټیټ څه شی دی. تاسو به لیدلی وي یو ډریپ وي د فلویډ چې هغه اکثر مریضانو ته لګېږي، آی وي لاین په تھرو دا لګېږي چې دا څه شی دی، جوړ د څه نه دی، کمپوزیشن یې څنګه دی، نارمل سیلاین چې کوم باندې ما ویډیو پهله هم کړې وه هغې نه څنګه مختلف دی او د دې څه یوزز دي، په دې ټول هر څه به خبره کوو. دا رنګر لیکټیټ چې کوم دی د آر ایل هم ویلی شي، هم سیم هغسې ډریپ وي 1000 ایم ایل 1 لیټر ډریپ وي، سپینې اوبه ټایپ وي او دې کې چې کوم کمپوننټس کوم څیزونه جوړ دی نو دا دې کې سوډیم وي، کلورایډ آینز وي، پوټیشیم آینز، کیلشیم آینز او دې نه علاوه دې کې لیکټیټ وي. که تاسو وګورئ چې مونږ په نورمل سیلاین خبره کړې وه نو هغې کې صرف NaCl و، هغې کې سالټ و، خو دې کې یو ډفرنٹ کمبینیشن اف آینز دی او دې کې یو مونږ سره لیکټیټ دی. لیکټیټ هغه کمپاوند دی کوم چې د ګلوکوز نه جوړیږي زموږ باډي کې. کله چې زموږ باډي ته سډن یا ایمرجنسي کې د انرژي ضرورت وي، تاسو که وګورئ یو کس چې ډېر وخت بعد کرکټ وکړي یا ایکسرسایز وکړي نو هغه دا مسلز دا څیزونه خوږیږي. هغه ولې خوږیږي؟ هغه مسلز هغه ټایم اکسیجن لږ وي او انرژي هغه ته ډېره پکار وي، نو دغه ټایم هغه مسلز کې لیکټیټ جوړ شي او دا لیکټیټ چې تر څو پورې 2 ورځې 3 ورځې هغه پروت وي نو هغه مسلز او هغه ځایونه بیا درد کوي، پین کوي. نو دا لیکټیټ هغه کمپاوند دی او دا رنګر لیکټیټ کمپوزیشن که تاسو وګورئ چونکې دا د نورمل سیلاین نه مختلف نو دا ډېر زیات سیملر دی هیومن بلډ سره. هیومن بلډ کې هم سیملر آینز وي او سیم سیملر آین موږ سره په د رنګر لیکټیټ کې وي او دې نه علاوه چې دا کوم لیکټیټ ته د دې چې کوم یوز دی نو هغه دا دی چې دا کله موږ هیومن باډي ته انجکټ کړو نو دا لاړ شي هلته لیور ته، لیور کې دا کنورټ شي انټو بای کاربونیټ او بای کاربونیټ بیا موږ سره څه کوي، دا زموږ د چې کوم بلډ یا زموږ د باډي کومه اسیډیټي ده هغه کموي یا هغه کنټرول کوي. نو دې د وجې چې کوم د اسیډیټي خطره د نارمل سیلاین سره وه، سایډ افیکټ یې ورسره نو رنګر لیکټیټ سره هغه نه وي او دا ولې زموږ د باډي دپاره فټ فلویډ دی. نو سیم د اوسمولارټي خبره ده، د دې چې کوم اوسمولارټي ده نو هغه آلموسټ 275 ملي اوسمولر پر لیټر ده. د دې څه مطلب دی؟ د دې مطلب دی چې کله دا زه باډي ته انجکټ کوم هیومن بلډ ته نو دا به زما بلډ کې موجود وي، دا به سیلز ته ډېر زیات انټر کېږي نه زما، یا به دا سیلز نه اوبه ډېره زیاتې راکاږي نه. که ډېر زیات دا سیل ته ور انټر کېږي نو زما سیلز به سول کېږي او هغه به برسټ کېږي، زما ټیشوز به هغې سره فیل کېږي او که ډېرې زیاتې اوبه د سیلز نه راکاږي نو هغې سره به څه کېږي چې زما سیلز به شرینک کېږي په سایز کې. نو ځکه مونږ هیومن باډي ته همیشه آیسوټونیک فلویډز انجکټ کوو، آی وي فلویډ چې کوم اوسموټیک پریشر یا اوسمولارټي د بلډ سره سیملر وي. دا رنګر لیکټیټ یوزز باندې به خبره کوو چې دا نارمل سیلاین نه څنګه مختلف دی، چونکې دا خو تاسو کمبینیشن هم ولیدو، د دې کمبینیشن نارمل سیلاین نه زیات ښه دی، اسیډیټي خطره هم ورسره نشته، نو د دې یوزز زیات ریکمنډډ وي ایز کمپیر ټو نارمل سیلاین. ایکسټریم سیویر ډیهایډریشن کې دا موږ یوز کولی شو چې د بلډ نه ډېر زیات لوس وشو، ډاریا کې، وومیټنګ کې، سچ ټایپ اف سیویر کنډیشنز کې بیا موږ پریفر کوو رنګر لیکټیټ اور نارمل سیلاین. یا که شوک یو کس ته وشو، برن شوک وشو یا نور قسم ته شوک وشو نو هغه شوکس کې هم شوک یوزولي دا بلډ والیوم ډېر زیات کم شي نو زموږ ټیشوز ته سیلز ته بلډ نه ملاویږي او بلډ کې اکسیجن وي، اکسیجن نه ملاویږي نو دې پیشنټ د بېهوشي دا ټایپ سمټمز راځي. نو دې د وجې مونږ دا کویکلی ریکور کوو دپاره بیا دا ټایپ فلویډز یوز کوو. نو ایک رنګر لیکټیټ یو بیسټ چویس دی. دې نه علاوه سرجري دوران، سرجري نه پهله، سرجري ټیم کې یا سرجري نه بعد کې چې کوم موږ بلډ لوس یا بلډ والیوم مینټین کول دی نو یې رنګر لیکټیټ یوز کولی شو. دې نه علاوه ریسټورینګ فلویډ لیولز که باډي کې څه قسمه هم فلویډ لوس راځي، کمی راځي نو هغې دپاره موږ یوز کولی شو. فیمس واقع تاسو لیدلې وه چې کم کیس کې دا رنګر لیکټیټ کانټراینډیکیټډ لاهور کې څه ماشومان مړه شوي وو، هغه ولې مړه شوي چې رنګر لیکټیټ کې موږ یو انجکشن مکس کړی و چې هغې نوم دی سیفټراکزون. هغه ډاکټرانو یا نرسانو هلته چې چا هم کار کوو وټ ایور چې څوک ومو نو دا رنګر لیکټیټ چې کوم دی دا سیفټراکزون سره دا نیور ریکمنډډ دی، دا کانټرا انډیکیټډ دی. کله هم سیفټراکزون انجکشن به رنګر لیکټیټ کې نه مکس کوي، یا دا دواړه به یو ځای یو هیومن ته ورکوي، نه که ماشوم وي، که ستر وي، که بوډا وي، که مشر وي، ځکه چې دې کې دا کېږي چې رنګر لیکټیټ کې چې دا کم کیلشیم آین دی دا د دې سیفټراکزون سره انسولوبل پریسیپیټیټس جوړ کړي، داسې لمپس غوټې جوړې کړي چې هغه بیا زموږ بلډ ویسلز کې، زموږ هارټ کې، کډني کې، لیور کې ځای په ځای هغه اونخلي او هغه پیشنټ دومره خطرې ته رسولی شي چې ماشوم چې وي، ماشومان خو مړه شوي هم لاهور کې، او که ستر پیشنټ هم وي نو هغه ته کډني فیل کولی شي، لیور ورته فیل کولی شي. نو دا د رنګر لیکټیټ څه یوزز دي او ریکمنډډ ځکه دی چې دا اسیډیټي کنټرول ساتي او دا اسیډیټي مونږ په نارمل سیلاین سره کنټرول نشو ساتلی، هغې کې یو مین سایډ افیکټ دا. نور که تاسو څه کوېسچن وي نو تاسو کمنټس کې تپوس کولی شئ.